مدینه شریف ته چې حضور پاک مبارک هجرت وکړه وړه مجبور یو ولی چې په مکه کې د مکه کافرانو د نبی علیہ السلام سره او داغه د مرګرو سره ډیر ظلمونه شروع کړي او چې داغه بیان ما تاسو ته په مخ کې جمعو کې کړي د حضور پاک دا مقصد او چې د مدینه تلال شم د دې خلقو نه بزال ته په امن شم او محفوظ بشم لیکن دې ظالمانو په مدینه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پرې نه خو د مدینه چې کم خلقو پیغمبر علیہ السلام تا پنایی ور کړی وا او ایمان یې راوړی و هغې له به یې دمکی ورکولی ای نه پرې خودل وی تاسو زمونږ دشمن لامن ور کړی دی او زمونږ دشمن هم ځان سره ځای کړی دی تاسو سره به مونږ ګورو دا دمکی به یې ورکولی چې کم منافقینو په مدینه شریفه کې اغی منافقانو سر بے ساز باس کاو او اغی بے لمسول چی دا مسلمانانو خلاف ساز شنو کی او پا مدینہ شریفا کی چکم یہودیانو سیدل چی پیغمبر علیہ السلام لا دا یہودو سر یو معاہدہ اکڑا چی منگ با یو بل تغگ نکو دا یو بل دا دشمن برست با نکو یو بل سره و دا من جن تیرو نو دی دا مکی کافرانو اغیدو یهودیانو سرا ساز باز جوڑ کا وغیر پیغمبر علیہ السلام خلاف لمسول شروع بلچه پا مکہ کے کم کمزوری مسلمانان پاتی ہو یا خزی و حجرت نشو کولے یا معشومانو اغی حجرت نشو کولے یا غریبانانو و غلامانو اغی خلقو سرے زیادی شروع کل اغب وحل او اغب تکول او اغیب پاتکلو تلل دیر انتہائی ظلمون شروع کل دا اغی مکی دا کمزور مسلمانانو سرا دا دین علاوه دا سی ظلمون شروع کل چه مدینه تا بلالل او دا مسلمانانو باغون و فستون تا بے اور ور تکورا تختی دل با دا مسلمانانو چراگاو آگے کے بے ساروی سارول کرد ابن جابر فہری دیلان او التا چی دا مسلمانانو ساریو سے ملکلل سے تیرو تختول او چی کم پاگا درمن کے بوس یا نور کم سیزونو اگے تے تیلے ور تک آگے ولو سزو دا ظلمون دوی شوروکلل کم مسلمانان چی با پلارو تلل او کافرو لبا پا گتو ورلل اب یونی ول وحل تکول بے نبی علیہ السلام بے خدای دا دی ظالمانو دلا سخو منگ دیر تنگ شو کلی موتا پری خو مکم موتا پری خلق وی ویر نبی علیہ السلام جہادو نکلی دی دا کافرانو سرا نبی اکول سب اکول مکم موتا پری خو دا کورونا موتا پری خو دل چکم پا مکہ کی زمان پٹی و غم ورطا پری خواہ دل چانا خز پاتشوی خواندان مدینے تلال چانا بچی پاتشو مورو پلار ترین پاتشو بیت اللہ پاتشو دا خودے کورم ورطا پری خواہ ان تلالو بیا پاپ قلار نپری دی سر بسکو نو نبی علیہ السلام صحابہ سر مشورہ اکلا یو فیصلے دا اکلا چی ردی ظالمان نمون پس زن خلاص کو نو دا مدینے نب دا مکی نبا شام تدوید دل مکہ خو دا سے علاقہ دا چیل تخپل فصل نظر گنے دا نو شام تبتل او شام نبی تجارتی غلو دا قسی پیسی رونے نو نبی علیہ السلام دا سوچو کو چی دا دوی کم قافلہ شام تزی نو پاگی باندی او حملہ کو دا سے حملہ ندو چی قافلہ ولی لوٹ کو خلق باو یری کی دوی دی با وہ یری کی دی با پویشی چیر دا خو کمم مسلمانان سر ظلم نکو نو مسلمانان خون دا دیو زمون پا قافلام لکی او دا دوی طول تجارت خو پا شامو نو کد او دا شام لارا دا مدینی خواہ کی تیرے دل نو کد آ لارا پا مون بند کی نمون بغنم دا کمی زمون خوراک با دا کم زینی او زمون تجارت پا مکہ کی خوی بغیر دا سرمن نبل شی نشتا سبا کوا نو دا دوی یو تجارتی قافلت لا شام تا نو حضور پاک سرد یو سو مرگنو لا پاغی باندے
دا دمکیو دا یرولو دا پارا خو چی نبی علیہ السلام پا غلار تورو رسید نو دا قافلت شام تاوتے وان نو پیغمبر علیہ السلام سر دا صحابہ واپس را دا بیا و تا پتاو لگی دا چی اغا قافلہ دا مکی دا کافرو چی کم شام تا تلی دا واپس را روان دا نو بیا و تا نبی علیہ السلام سر دا مرگرو ود و اتفاق داو دا خدای خوخم دا سوا چی دی سنگ میدان تاو رسیدل نو قافلت دلانی نو تی و واپس مکی تا رسیدلی دی لنبی تا غزو ابوا وی او دویم تا غزو ودان وی بیا نبی علیہ السلام تا پتاو لگی دا چی دا قریش ویو مضبوط قافلہ دا او دا ابو سفیان پا سردارے کے دا او دے تجارتی مال دے پکے او دے گا پا دے او ہم لکو چی دی ہوئی ریگی منگ نملی شی او چی نبی علیہ السلام سنگا عوشیرہ یو مقام دے التا وہ رسید نوار تا پتاو لگی دا چی اگا قافلہ شام تا رسید لی دا نوار پس را لی دا بیا ور تا پتاو لگی دا نبی علیہ السلام تا چی اغا قافلہ واپس دا شام نرا روانا دا او مکی تزین نو نبی علیہ السلام صحابو سر مشورہ اکلا بیزی چی دی قافلی پسی دی دا دی تجارتی کم قافلہ دا دی پسی وزو لگ یو پوٹی رو دوی چی دوی منگ لگ پا قلار شی منگ خواتا وطن کلی بچی خز ارس پری خودل بیا پا قلار نپری دی مدینی ترا پس رازی و زمون چرا گاہونو باندی ورون ورطا کئی زمون ساروی تختی ظلمو نکئی نو نبی علیہ السلام تیارے ہو کئی دی درمیان کے تازو تموی چے دا انسوار دا مدینی شریفی چے سمرو اغیل ابے دمکے ورکولے ابے ام نپری خودن چے تاسولی زمون دشمن لپنی ورکڑے دا نو دا مدینی شریفے یو سردارو دا یو لوی قوم مشرو دا اوس قبیلی دا غنم سعد ابن معازو دی لال مکی مکرمی دی نو پا مکہ کی یو لوی کافر دی امیہ ابن خلف دا غصر دا دوستانو دوال غٹ غٹ تاجران دا سعد چی با کلم مکی تلال تا دی امیہ سر با دی رو او امیہ چی با کلم مدینی تراغی او یاد مدینے پا خواکی با شام تتا نو دا دے سعد سر بے دے رو دا دوارو قریبی دوستانا و تجارتی تعلقات نو حضور پاک چے حجرتو کرو دے درمیان کے ساتھ ابن معاذ بے زدم بیت اللہ تا یو عمرہ باوکو تواف باوکو چلار دا آغا امیہ سر دے رشو امیہ تاوی اشنا دا خو تواف لراغلی مو دا بیت اللہ تواف کن امیہ و تاوی دا سکار دا اگر وزی دے لارے نور کلب تدل تا کولاو گردی دی پا مکہ کے او تم دا مدینے سرداری زمان دی خلق و بستا دیر زیاد قدر کاؤ اس دا مکی خلق تاسو تا دیر غصہ دی زکا تاسو زمان دشمن لپنی ورکڑی دی امنم ورکڑی دی نو عمرت واب بکی خلق پا طریقہ دا سی وقت کی بوزو چی سوک دیو نوی نی اسی نا چی سوک دیو نیوی سوک دا سر جگڑو نکی وی سٹے وی غرما دا غرمے پا مکہ کی گرمی زیادہ انو مومن خلق او دی غرمہ با اوزو نو تواف باوکے رازے با او بیا بزی مدینے دی وینے رخد چی سنگ دی اوتل تواف لزی غرمہ اچی چانا یریدلو مغا حرامی سر ملو شو چی ابو جہل نبو جہل مخلا ورد دے سعد ابن معاست ہوئی دے صحابی تا لکا سنگا بے غم زمون پا کلی کے گردے او زمان دشمن لم امن ور کرده او تا دلتا بیغم کرده تا خود زمان دشمنه که دشمن لم امن ور کرده افسوس که دا دی امیه سرا دا من دی سردار سرا نوی کنه چه تمانه دلتا جمده پاتی شوی تا تا امی چل خوده سعد ابن معاذ کو ام دا او دا قبیله دا انسوار و دا مدینه دا قوم دوی سردار اگر چیزا دا خبر از غمل شوا اگر وطوی ابو جہل پا قلار کے نا ابو جہل نو قل عمر ابن حشام پا قلار کے نا مالا دھمکی دلتا منا کوا کتا زر دی بیت اللہ نمان اکلم نستا لار پا منگ پا مدینہ دا چی شام تا زی ستا تجارتی طول معاملہ شام کے دا او لار دی پا منگ دا لار بدر باندی بند کم یا با خوریس اس کیا بسر
دوالا سر گرم شو چه گرم شو دا امیہ که دا سعد ابن معاد چا میل مو آغا پا که میانس که مداخلتو کنو آغا خوی که دا اوز داری میل مم رستا کوما نو قوم که را تا دشمنی جوڑی گی میل مم بخپل کار کرد نو دی میلمت وی دی صحابی تا سعد ابن معاز تا علاقه وی تا خود ما دوسته و گوری دا ابو جهل دا زمون سردار دی پا داواز مرو باسا دی خود ما دا مخطا تا غگ نکن پا دا سلح چه غیرو باسه وی خواه زموستا تعلق دوستانا تال تا ما سر رازی دا تا سر نو تا دا دی خپل کلیوال پا رو قوزه دی پری خودم وی تا خود پا قلار کین امیتا وی وی ستا متعلق خو نبی علیہ السلام وی دی چه امی خیر معاملہ دل طرف دفع شوا او دا سعد ابن معاز مدینی تلال واپس او چدا امیہ کور تلال نو خذ تاو یا خذ وی تا خبری وی اقوات سا وی اغا میلمہ دا مدینی را غلیو دا غو دا بوجہل گرم گرمی را لہ ما دا بوجہل مرستو قلاغوی چی نبی علیہ السلام وچی من با امیہ وجن واللہ ما یکذب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قریب دی چی پی محمد خو چتا دروغ نوی اخو رشتیا خبری کئی اخو دروغ نوی او دا غدا خلی نو تیر چی ما با وجنی بلکہ حافظ ابن حجر نکلی دی وی قریبو چی او دسماتی تی تلی وی دوم را یارا پیر آلا خدا و تاوی مانا ما یاریگا بے غیراتا اگر دلتا نشیرات لے او تبار سلے یاریگا نکا نوی دروغ نوی چدا خبر ادھا خلی نو تیدا نسا چل دے ارض ہے کچھ پا گتو ورہ لگا دامی دی پوری دا تاوی چدا مدینی خلکو لے بیدا دمکے ورکولے بیت اللہ تینا پری خودا خودے او سا جیبا نظام کئی دلتا دا بدر غذا جوڑا شو اسنگا جوڑا شو چی نبی علیہ السلام پا دیار لسم دا رمضان پا دوے مہجرے کے صحابہ سرمی ٹنگو کو ویزے چیزو غمونزو آگا تیجارتی قافلی لہ اگل دمکی ورکو چی دا کافر مونگ نقلار شی نستاس و خوخ دا کسوک را سر پا خپل خوخ زے ہم او کسوک نزے ہم دا سی جنگی لخکر مقابلی لنزو نو بعضی صحابے کرام اواتلو بعضی حسو کا سپاتی شو دیچی سنگ دا مدینی نا پا دیار لسم دا رمضان اواتل بیعر ابی عینبا و توی دا مدینی سر خواکی او زیر یو خشتخ خوگی او باوی خلکو بداغی دا مدینی تاو برا اوڑلی چی التاو رسیدل نو پیغمبر علیہ السلام طور صحابہ کینول چی کم ما شمان وغی واپس کر وی تاوالت حضرت برہ ابن عازب رضی اللہ عنہ دیم واپس کر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اسامہ ابن زید رضی اللہ عنہ زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ دا وارو وار صحابہ کرام اسید ابن حضیر رضی اللہ عنہ دیم واپس کر صرف یو صحابیو عمر ابن ابی وقاص اپا جلاش کہ نبی علیہ السلام واپس کاؤ نو پیغمبر علیہ السلام اگل اجازت تول ویرازے یہ سنگا دغا زین دوی مخ کلال مقام روحا و توی التا نبی علیہ السلام سرا صحابہ و قرسید نو حضرت ابو لبابا رضی اللہ عنہ دے اولے گا وی تزا مدینے تتزا مدینے امیر شوی تر سوچ زنیم راگل زمان جانے قائم مقام بتے دے واپس کر او قافلہ او دو جاسوسانے اولے گا دے یونم حضرت بس بس رضی اللہ عنہ او دے یونم حضرت عدی رضی اللہ عنہ دا دوالے اولے گا وی تاسو لار شے او دا قریش دا تجارتی قافلی مونگ لا جاسوسی معلوماتو کے کہ دا کم زیر آروان دا مونگ یہ کم زیر مخو دا دوالے التو رسول در اوحانا چی صحابے کرام لگ مخ کلانا یو بل مقام دی سفرا و توی اگه سفرا تو رسیدل نو اگه دو جاسوسان دالی دا نبی علیہ السلام چکم دو جاسوسان اگه پیغمبر علیہ السلام تالوی وی سیب وی دا قریشو دا تجارتی قافلی دا مدد دا پارا دا بوجہ اللہ کر را روات دی نو نبی علیہ السلام دغز ہے کہ صحابہ سرا مشورہ ہوگا او دا ابو جہل لخکر والے سنگرہ روان شو ابو سفیان تا پتہ لگی دا غر تجارتی قافلے مشور
چه ما زماپ دا پارا خو مسلمانان روتی دی چه تلم شام تا تی بچ شم اسو اپس چیزم نو روتی دی نو یو اغی یو کافر و زمزم ابن عمرو غفاری اغلی یو تیز اخوار که وید پدی اخ بز غلی او زان ما مکی ترسه او مکه کی دا اعلانو که چه ستاسو کم قافله را روانه دا دا تجارت دا ابو سفیان اغی زرا لگلی اغی وی چی زمونگ مدد لروز مسلمانان پا مونگ هم لکی او دا دام را تجارتی قافله و چی دا مکی دا هر کور مال پکی چا با سوک با پخپلت تل چا با بل مال ورکلو چی دا زان سر یو سا گت منی موی دا ارچا مال پکی و دیر مضبوط درن قافله و نو زر را لروز مدد لو کرو نواته نو مونگ با مسلمانان وجنی او قافلم لوٹ گئی نو زمزم ابن عمر دی چی رو رسید نو دا غیب دا قانونو چی غیب خطرناک خبرو نو سادر بیده سر ندا سی تاواو سادر بی اوچت که او تاواو میں او چگه ویوال یا صباحا یا صباحا نو خلق بوتا را جمعش دی زمزم تا ابو سفیان وی تبا دا چلو که چی تبا دی دا اوخ دا پوز زخمی که چی وینه تی بیگی او دا سادر پزه با جامعو باسه او ابا تاوه نو خلق با پویشی چه مسئله در دیر خطرناک دا نو خلق با دل پمند رو دی نو دی زمزم و مغا چلو که دا اوخ دا پوز زخمی کلاغی نوینه بیده او جامعه او استه ابی دا سر نتاوولی نو چه خلق و قتل طول و ترا جمعشو چه خدای سه مسئله ما شمانم خزم بوداگانم زوانانم الک خیر دی تو خود زمانگا تجارتی قافلہ کی تلیوے کنا ویا ابو سفیان رو لے گلم مسلمانان ستاتو پا قافلہ ہم لکی مدد لولا رو لے ابو جہل اللہ کرتا یار اس دا خود شان دے اغا امیہ چے اغا سعد ابن معاس ورطویلیو چے نبی علیہ السلام با دی وجنی پریدی دینا ام دا مکی غٹ سردارو ابو جہل پا دی سردارانو گر دے در چی داس مشران را گون کم لکان با بخپل دی ای امیه لرا لی امیه تاوی چی کاکا جی نیمه شروع سنگ چل بکو رو را مشرا اغوی زخونا جوڑی اغا تاو خزیوی و تاوی خبر دی یاد دا ادا مدینه اغا مرگری چی دا تاوی دی وی یو یاد دا وی پام کوا گوار او نزد وی نزد چرا اغوی زخونا جوڑیم بیمار نشن ابو جہل ہم پورا شیطان آگئے چیزا دے زمان ستا ستا بس اگ مانا پاتے کیا گئے وی گورا تا مشر سردار او چی تا نزی دا لکانم نزی تا میرا بانیو کا منسر اوزا خام خام دی کل یو بانا ناجوڑے مو دک نو کران بزا زان پزے ہو لے گا مو درے بو لے گا مو سلور بو لے گا ابو جہل ور ترا لکانو جرگرا وستا دا ما شمان دی او تا نزی دا زوانانی والا راوستا دا بڑاگانی والا راوستا وی دا سکار دے زم خیر دے جنگلا خلق غندی را سر پلارا لار سا چستا دا وجی دا نور روزی چی تنزی دا نور پاتے کیے گی نو خیر دے بیا با دیرا واپس کن نو ویزرے را خدم نو یو اعلا اخزان لالم کورتا چراغ خدم و تاوی تاقوی نزم او تاوی چی ما تاقو آغا دا مدینه اغا مرگری ویدی چی نبی علیہ السلام وی چی دے وجنم او ادروغم نوی وی خد زم نا لگونی و سر اوزم یا روز مزل او داسی اوخ میدان لاغش دیرے کنا چی دی پا ما پیگی را تخت دلی بیم دی زم نا وسا وی خاگوری پام کوا لان نشگو کم وقتا مربا دیکی ویدی را خد ابو جہل پورا شیو اگا وی چی دی کاکا با دخا مخارا سو نو یو دو دری سلور لکانی پی مقرار کرا اگی تیوی چی گردی دنون تختی دیده سوکه تاسو با نور سنکوه خورد دی امیه سوکه با کوه چی دیدان سر او رسو دوی چی سنگ نمکی نروان شو ناخو با پیاده مزله وی یوزه که دماغ کلا خیمه خخ کلی نو امیه زن تا اوخ نزدی و تالا ده مطلبو چی شپده داخل کوزشی نو غلی با پا اوخ پا وروارو متختم بزم دا نو چی دی سنگ پاسی دا غالکان خورتا ابو جہل پکڑی اغیزر رامن نکڑی کاکا جی خیر دی منگولار جو سو لوٹا پکاری او دسماتی لو با پکاری بلس پکاری خدمت لولا خدای دا ماشا لکان دا کم زینا ویخ پراتے دی وینا نتا سودشے سا خبر نشتا ننا کاکا جی منگستا خدمت لولا تا دی ویخیو منگ دیو دیو
زړی پوه شو چې دې خو کار ونه کړه زه بل ځای کې چې که خیر دمه کوو هلته نه به راتښتم چې بل ځای قافلې شوارو دو شوارو زه مزل وکړ یو ځای کې دمه کوله دی بیا چې نیمه شپه شو ټول خلک وده دي نو دې غلې غوندې راپاسېد خپل اوښله هغه هلکان غورته پیو هغې ویله زر را منډه کړې کاکا جی په خیر څه چل دی نا جوڑے خیٹا کی درد دے او دسماتی دا ضرورت دے او بو ضرورت دے خدا یا پاک او دشے سر کوزو خوچو لاکم را پسی را منڈے واہے اس اجے تم نشتا سی را پاسی ہم چکر لگو نا نا کاکا جی چے تو ویخی مونگلا خوب رازی مونگ بستا خدمت کو التنم کا خواندو نکا پدری ما مرحلہ کے آخرہ کے خدا بدرتا اور اصلا را تختا خلق و مخی خورات لے نشو بیا اور اصل اور بیا بیرتا قصو کم بدر کی خود مردارا دل تکی چی دا سلی کم وقت کی راغ زمزم ابن عمر او دل دشمن ابو جہل را پاساو نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ترور دا بی بیعاتے کے اگے خوب بولی دا حضرت عباس رور وغیرہ گفتو بے رور یو خوب میں خطرناک لی دلی دے بے گا بے سخوب دلی دلی دے بے یو سرے را گئے پا اوخ باندے او دا مکی پا دے خور کی اوخ سملو درے چگی اوالے او درے چگی کسی دی آواز داو کچھے اے قومو یا آل غدر الى مسارعكم اخرجوا الى مسارعكم اے دو کبازو پاسے او خپل مرگ زیت ازاد رسوے فی سلاس اندرے ورزے اے دو کبازو خلق دا مرگ زیت اندرے ورزو کی زاد رسوے وی دا چغے والا وی خلق و ترا گنشو وی بیاد بیت اللہ خوال راغے او التا کم دا چغے والا دری چغی اوالی او بیا دی جبل بی قبیس تا براو خطا او دا جبل قوی قبیس نی او گٹ تیگر آواغشتا او غیلان دی رو گردولا وی اغا تیگر دکری دکری شوا او دا غی زرری دا مکی ار کور تاو رسیده بی بی آتے که دا حضور پاک ترور دی عباس رضی اللہ نو اخو مسلمانو خو پٹا اغا تا وی سم مسئلہ خطرناکا پیخی کی ما دا سے خوب لی دلے دے دا آغا دوستو ولید ابن عطبا آغا تیلوی ولیدہ وی دا خوب اللہ تویم زما خور دا سے خوب لی دلے دے اچھا تبا وینا آغا آغا خوب الپلار تاوی عطبا الابو جہل تاوی خبر اخوارا شوی حضرت عباس وی روانو مچے ابو جہل آواز راکا امات ابو الفضل دل تراش وی تاسو سڑو خود پیغمبر دعوی کرے وا خود خزو نمنو خبر اس استاد خودو دا پیغمبر دعوی شروع کرے وی میں چسے چل دے وی چستا خور خوب لی دلے دے وی ما زالنا غرد اکا وی زب پتہ بو لگی چی دا اوچی دا تیگی ڈاکری بزا من کورونو ترارسے وکا دا مسلمانانو کورونو تبارسے ما زالنا غلے گی یو دا خوب وی چی دا سنگ دا خوب اولی دلے شو نو دیکی اگا زمزم را گئے گا اخوالاو اعلانیو کچی دا قافل خبرم والیو دا قافل مدد لرو دے قافل روان شوا او قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی دیر لوی پکبر روان شوا دیر لوی تکبر سرا او شرابون ازان سرا واقشتل او زر کسان وطل زر و نمزیاتو جنگ پاتی شوی زر کسان دی زر و نمزیاتو او اری او سر تو روا از غری چولی وی او وسا ور سرا سونا او خان سات سو او دری سو و سرا سونو او شاہ سوارانو اگا تش سونو نا اگا خلق چی اگا نیزبازے بے کول دری سو و شاہ سواران او سو و سرا او خان او طول مسلحو او مسلمانانو سر سلی مسلمانان دری سو دیار لسل دا زر اگا دری سو مسلمانانو سر طول و سر طول شپک حت توری دی لکہ آگی خود لخکر دا جنگ پنیت نور آگلے آگی خود ابو سفیان دا تجارتی قافلی پنیت رہو چو نو اتو سر توری دی دو و سر اسون ری دوی سر دری سوا سون آگی سر دو سونا دوی سر و سوا اوخان آگی سر او یو خان دی
او یو خان داسې چې د سوارلۍ اوښان دي درې درې کسان به پې سوارېدل لکه دوه به پې سوارو یو به پړې نیولې وو یو یو به بره ختېده چې ستړی کېده به بل به کوزېده نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره هم دوه کسان ملګري وو دوه هغه سره هم ملګري وو یو وسره حضرت علی رضی الله عنه یو وسره حضرت مقداد رضی الله عنه په درې کسه یو کو حضرت مقداد رضی الله عنه وی دوه به سوارو یو به کوزېده وی پیغمبر علیه السلام د کوزېدو نمبر راغی مونږ وی د خدای رسول ته به نه کوزېږي ته کېنه او زه او علي به کوزېږو بس کله به زه پیاده سفر کوم علی به برئ کله به علي کوزېږي زه به برئم ته به نه کوزېږي وی نه تاسو ما نه تکړم نه یې او زما په نسبت ستاسو ثواب زیات نه دی خو زما زیات خوښ دی وی قسم دی چې حضور پاک به په خپل نمبر کې کوزېده او د خپلې به نیو نوم به بره سوار داسې عاجزي و په نبی علیه السلام کې او بهترین اخلاق نو او یو خان دوا سونه اته تورې شپږ زغرې او باقي ټولو سره د کجورو ډانګونه او کافر ټول مسلح دی هر یو سره توره او غره او نیزې دي وسره او لوی د جنګ په نیت را روان دي ولا تکونو کالذین خرجوا بطرا قرآن شریف کې الله وایي دغه خلک چې د کبر او د جوش په انداز راووتل چې ابو جهل لخکر راووته نو جهم ابن سلط دام د پیغمبر علیه السلام د خاندان نه هغه وی ما یو بل خوب ولیده وی رالما وی خوب دینم چې یو سړی راغی مکې مکرمې ته او په یو دغه باندې سور دی په اوخ باندې او چې څنګه راغی نو وی اوخ یې سم لو او په توره ووو او دا اغین دا وین دا سی اوچت شوی او چه سمر دا مکی دا خلق و خیمی دی نو خیموت احساس کیو رسیده آغا مرگرو تاوی چه دا سی خطرناک خوب میولی ابو جهل بیا عباس رضی اللہ عنہ تا عباس دل تراشا تاسو کی خوڑیر پیغمبران پیدا شو اخور دی بیلا پیغمبر دا خوبو نینی ادا دی بل پیغمبر پیدا شو او پتا با اسو لگی چی وینی و زمون خیمو ترازی و کبینی بستا دروار خیمو ترازی دا دوی بخوب شو دیکھو دا ابو جهل لخکر روانی دا ابو سفیان دا لخکر دا مدد دا پارا ال نبی علیہ السلام دا روحا مقام نا دا دو کس جاسوسان اولے گل اغي واپس را لل دی وخت پیغمبر علیہ السلام یو مقام دی صفرا و ته وی ال تر سیدلو چی جاسوسان واپس را لل جاسوسان و ته الوی وی سب دون مون خبر شو دا ابو سفیان دا قافله دا پر دا ابو جهل قافله را روانه مدد دا پاره نو نبی علیہ السلام ټول صحابه کې نو مشوره و سره کوي ودرید نبی علیہ السلام لا ولی دا خبر او کوئی ما تا ویزر تخپلا دا اللہ چه ما تا سویلی دی ادر تاوی باقی ستاسو خوخ دا چه سنگ ستاسو پیسری اغا سبا کو ما تا خو رب العالمین دا ویلی دی که دا یو دا ابو سفیان قافل در روان دا یو دا ابو جهل لخ کرده را روان ده دی دواو که چه کم سر تاسو مقابله کوئی نو پا دوارو بخوده گتا در کئی لقد کان لکم فی الفئ سنگ ده خواه فئه تین آیا دو دلی دی یو دادا یو غدا ما تا خو خوده دا ویلی دی چه که دی سر جنگه گه ام بخ گتا ستاسو که دی بل بانده ورده ام گتا ستاسو ده اس تاسو فیصله ده حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پاس سے لیر خشتہ تقریر اوکا ویدا اللہ رسولہ مونگ روتیو واپس نزو دید مکی خلق مونگ سر انتہائی ظلمون اوکرل او ما جدتا پسر کیوی ٹوڑی خبری وطا اوکرل وطن وطا پری خود بچی مونگ نا پاتی شو چانا خز پاتی شوی مالونم پاتی شو زمک پاتی شوی سلور سوا سلور نیم سوا کلومیٹر آغا وقتی دی دوی حجرت کرلیو مونگ تی دوم را مزا لوکو پا غی کی دی مونگ نپری دی در ایک کال را دید اللہ سا مونگا پا شیب بی طالب کی تیرے کردی اونو پاریم خوڑ دی ستا پا ملا مبارک لری غرزو لی دی او دا صحابه کرام علیہ سمر سزاگانی ورکلی دی حبشی تم تی حجرتو کو
مدینه ته تیرالو اوسم موږ نه پریدی موږ لپی غورونه راکی انصار را تلم سی د مدینه یهود را تلم سی منافقان را تلم سی او بیا دمون په چراغاهونو راځي حمله کوي او زمون په پسلونو مالونه سوځي الله رسول زمون را خدا د چستا خو خدا په ار یو چی ورزو موږ درنن رستو کې حضرت عمر پاسه دغه محمد دار تقریر حضرت مقداد ابن اسود رضی اللہ عنہ پاسے دا ڈیر ناشنا تقریر ودا اللہ رسول او پیغمبر علیہ السلام چے بیو یو تقریر کو مدا آواز بے کو اشیر علی ایوہ الناس اے مرگرو مشورہ راکے مشورہ راکے حضرت مقداد پاسے ودا اللہ رسول وستا سخیال دے چے مونگ بتا میدان کی یوازی پریدو مونگ بدن تختو دا سے چتا کیے گئے مونگ بلاکن نقاتل عن یمینک وعن شمالک وبین یدیک مونگ بستانا یو خوا بلخوا مخی رسطو جنکو مونگ دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم پشان قوم نیو چی موسیٰ علیہ السلام تیوی اذهب انت و ربک فقاتلا انہا ہونا قاعدون موسیٰ علیہ السلام قوم موسیٰ علیہ السلام تیوی زدتاو خدیر جنگو نکوی مونگ نشو مونگ دا جنگ والا نیو مونگ بدل تناسو مونگ اغا نیو مونگ بستانا مخ کی رستو جنگی گو او ستا پا حکم چی صدی خوخی اغا بکو او دا اللہ رسول چی صدی تا خدی وی کوا مونگ در سرائی جی مقداد رضی اللہ عنہ دا خبر او قوی دا حضور پاک دا رنگ مبارک لک سر شو خو بیا وازو کا اشیرو علی ایوہ الناس زکا انسوارو لاغگ نو کرے خلق مشورہ را لراکے زکا دا مدینہ انسوارو چی پیغمبر علیہ السلام کل حجرت کو نو دوی صرف دم را وسر کرے چی وی منگ پا مدینہ چا حملہ اکڑا منگ با دی مدد کو پا مدینہ کا چاہ حملہ اکلا نمونگ منی مدد کرو دینو میلی چی مونگ بتا سر ابا روز جنگ بم در سر اکلا ستاپا مرگر تیاکی نو حضور پاک پی اشیر و علی آئیو ہم تیاریو دا فکر ہو نکے مونگ یوزل تدہ خدی رسول منلی دامو ایمان او یقین چی تصویر دا خدی خبری نو مونگ پتا کے شک نکو او نتا پا خبرو کے شک کرو مونگ اگر چی تاثر بیعت کو نو مونگ دا خبر فکر نو کرے لیکن دل تکیزا ولال موزمات مدینی انسوار طول ولال دی قسم دی چی دا دشمن یو غن تاک وجود ترہ نشی حالا بستا وجود ترہ دشمن غن آزی چی مونگ طول ملشو مارا خطال را نیز دیکھے اس فکر چی انکی بس دا ما مشورہ دار چی دا خدای دا طرف نتا تکا حکم دے فاغی روان شا مونگ در سرے چی دا خبر اکلا نو دا حضور پاک مخ مبارک سر شو فیش وی دیر خبر دا وی خانو دا خدای حکم خدا دی ماتا چی دا دو قا دلی دی تجارتی او دا یو بلا چی پا هر یو ورده نو دا بتال در کن خوز ما ری دادا چی دادا ابو جهل دا لخکر والا دشمن خده پا دی بل نوردو دی لکھو مونگ صرف دمکیل رو تی جدی ہوئی ریگی او مونگ نا پا قلار شی اس کوئی لکھ کر راگی وردو او فکر مکوی را اللہ مدد مونگ سارا دی اگا دو کسانی ہو لے گلوی دی لکھ شا معلومات کوئی چید ابو جہل لکھ کر با کم دی را روانی و کم دی بی اگی لڑل او صحابے کرام روان شو پلا روان دی اگی چی سنگ لڑل اگا بس بس و دی نو دا بدر چه کمزه که کوی ده دا دوی کوی سرا دی ورغ للی دا دو صحابه و دا غد کوی نه و مشکونه دا و بودا کول او خانه آغلته و تیلا و آلتا سملولو او را لده کوی نه مشکونه دا که دا کوی پا غالی و سوجی نکه دی اغیم دا کوی نه و بودی اغا یو جی نه بلی تاوی چه دا ما قرزارا که ابل جنہ و توی لکھ سبا رکا دا ابو صفیان دا قریش و قافلہ را روانہ دا او سبا بدل ترہ رسی نو دما سر سے سامان دے گا پہ خرس کما نو پیسے با پہ نغ دے کم مطالبہ پلے پیسے در کم اوز دا صحابہ دا خبری اوری دیتے گا گی خواد دے مشکونے ڈکلل او پہ اخانوے کے ناول کے خواد دے اور آغل النبی علیہ السلام لا وی سیب دقا سی دو جی نکی یو بل سر پا جگڑا وی یو دا بلی نقرد غفتا بلی وی جی دا ابو سفیان قابل سب قافل دلتا سبارا رسی گی دا قافلی جی بطلی دی با یو زیک دمک ہولا نو آغی بس خرید و فروخت خلق و سر دا غیلاقی کھو نوی معلومی گی دا چی بدر تا سبارا ابو سفیان قافل را رسی گی
التا ابو سفیان ته پته لګیدلې وا نو هغه اغم خپل جاسوسان هم خواره کړو او خپل هم ګرځیدل را ګرځیدو ځکه دغه علاقه ما لیدلې زو د تلیم د بدر دغه علاقې ته داسې واړه واړه غرونه دي او په غرونو کې دنه لارې دي دلته لاره ده هلته لاره ده هلته لاره ده نو یو د غر نه یو خوی بل د غر نه بل خو یو بل ته نږدې وي خو ښکاري نه نو ابو سفیان په دې چې هسې نه چې د لارو کې مسلمانانو له مخې لور نه شو نو هم ګرځېدل لګیا دی او معلومات کوي چې مسلمانان کم دی دی کویلا راورسېد ابو سفیان چې راورسېد د کوی په غاړه هغه جینکۍ ناستې جینکو ته وایي څه ناشنا خلک خو هم نه دي لیدلې په دې علاقه کې څوک ناشنا خلک هغې وی نه ناشنا خو موږ نه دي لیدلې وایي څه ګڼه ګوڼه وی نه یاره وایي یو دوه سړي اوس دلته راغلل او د دې کوی نه د اوبو مشکونه ډک کړل او لاړه وی پسو پیاده راغلی وو که په سارو باندې وی نه په اوښانو راغلی وو وی اوښان یې کوم ځای سمډولي وو وی اوښان یې غټېلې شاته سمډولي غونډی شاته ابو سفیان ډېر هوښیار وو چې هغه اوښانو له ورغې نو وښود چې یو ځای کې سمبلې خامخا پچې کوي سوټه کوي نو چې هغه اوښانو هغه پچې وکتې نو هغه یې ماتې کړې یو یو پچې ماتوله نو په هغې کې هډوکې راوختل د کجورو نو دونه تجربه کارو کنه چې اډوکی څنګه وکتل وی والله نه واتو یثرب وی قسم په خدای چې دا اډوکی د مدینه د کجورو اډوکی دی دا خانو د مدینه کجورو خوړلې ده او هغه اډوکی په کې دا غدي او معلومیږي دا چې مسلمانانو هم دې غونډو کې ګیر چاپېره دلته چته دي بس زر خپلې قافلې ته لاړ روخ یې د قافلې د دریاب په غاړه کړ روخ یې بالکل بدل کړ چې دلته خو مسلمانان دي لارې بدله کړه د مکې طرف ته او محفوظ شو هلته دا ابو جهل قافله را روانه ده اوس خو هم په دې لاره روانه چې زمزم ورته ویلو چې په دې پلانکۍ لاره باندې قافله راځي ابو سفیان خو اوس رخ بدل کړه خو هغوی خو په دې لاره راتلل هغوی بدر ته را نږدې دي اوس د خدای شان ته ګوره د یو غونډۍ شاته مسلمانان دي بلې غونډۍ شاته کافر دي یو بل نه دي خبر حضور پاک مونځ کوو یو دو کافران غلامانو د کافرانو صحابو په لاره کې ونیول تپوس یې ته یې وکړه څوک یې هغوی ځان نه خو چې دوه درې غزار یې ورکړل ځان یې خو وایي موږ د ابو جهل د لښکر خلک ری وستل داسې اوس نبی علیه السلام مونځ کوي دوی وحي لګیا دي د ابو جهل نه لښکر که د ابو سفیان دروغ وایه هغوی ته خدا پته نه و چې د ابو جهل لښکر را رسېدلې ده هغې خوی دا ابو سفیان دا قافله ده کنه نو دی به وهل نو چې وهل به او وی دا ابو سفیان دا لخکر یو دا ابو سفیان نو جدی به پرې خودل وی خدا ابو سفیان لخکر کم دا قافله کم ده نو هغې به بیا وی مون خدا ابو جهل دا لخکر یو نو دی به بیا سپیړې ورکړې چې دروغ وایه شابه دا ابو سفیان دا قافله یې دی به او مهم خدا ابو سفیان کم دیر قافل نما ته موږ څه په موږ د ابو جهل چې حضور پاک سلام وګرځاو نو مسکی شو وی چې دروغ د ته وای نو پرې ده او چې رښتیا را ته وای نو وه یو ور د الله رسول وی دا ټیک وی دا د ابو جهل د قافلې دی بالکل ما له راول وی تاسو د ابو جهل د قافلې وی وی څومره کسان دي وی سیف شمیر راته نه دی معلوم وی سخري وی خان لالی وی درواز سو خان لالی وی نها یا لس نها لس خان لالی او داغی وخی خوری حضور پاک بی بس یا نها سو دی ازر دی وی دا نها سو دا زر پا مینس کی دی صحابو تیوی دا دی غرن پوری دی اگی دلتا دی امون دلتا دی اس بیا مشور را که که جنگ دوی سره کوي خو ډیره خدا که نه کوي چې زو واپس صحابه وی دا الله رسول جنگ به څنګه نه کوو اوس خو واپس زو سبا برا پورې خلک خاندي چې هغه تجارتي بې سر و سامانه قافله وه نو هغې پسې تلل او چې کوم لښکر راغی دا تورو نیزو والا د هغې نه تښتي اوس خو خامخا جنگ کوو او ولې به جنگ نه کوو د مسلمان د پاره جهاد کې دوه خبرې دي که مر شو شهید شو جنت تلا که جمدی پات شو نو غازی شو مجاهد شو گناهون لال ختم شو مونگ لگو پا دوارا که گتا دا دا مونگ دا روچی و منزونا و حجونا و ذکرونا خود دی دا پارا دی چی مونگ پی خود رضا کن نو پاسانه ولی رضا نکن په دې خو پاسانه را کی چې مړو چې چرته بزو خو جنت ته تا ویلی دی رښتیا خبره ده خو جنت ته بزو کرد نبی رسول مړه
دا چه کم ده جنگ شوی ده بدر و ده وی یا خدا ده قوم ده مشر نموی بدر او یا داگه ده که چه کم کوی ده داگه کیو با پاک خواگی وی خلق و بوده داگه کوی نم بدر و نو پا ده وجه ده علاقه تا بدر و اتفاق دو چه نبی علیه السلام سنگ ده بدر تا را داخل شو تا ده نمخی ده ابو جهل قافل را غلی و ده کوی غالا او چه کم پاک اعلازه و اغاوی نیولی و بس یو بل سره مخامخ شو اس خو مخامخ دی دی شگی دی او بم پکی نشتا او شگ شلاقه شگ ننم دا نو نبی علیہ السلام التا کی صحابو تو خیمه اخی که بای صحابه را لیل نبی علیہ السلام لا ویسے تا چی دل تا کی دا پا مونگ دی رکے دا کافر پا مقابلہ کی دا دا خودے پا حکم دی او کنا اسے دل تا مونگ دی رکے گو که اسی بھی خود دا دا جنگ ندی بل خوازو مونگو بل علاقی تلال شو دا سی نزدی بل میدان تا دا کافران برا پس رازیل تا بو سر جنگو گو او کنا دا خودے پا حکمی انو بس بیا خو چی سنگستا خو خی حضور پاک او فرمائل دا اللہ پا حکم یو صحابی دا جنگ بیر ماہر ہو اگوی سیب دا اللہ حکم خو بسر و چشم خو جنگی طریقہ دانا دا دا چی منکب دے پلے ہو دا لکا شگا کی منڈا نوالی کی گی مونگا منڈا وہ شگا کی سڑی سڑی کی گی شگا گرمم دے رضیات ہے بل اوبنشتا او پا جنگ کی دا اوبو انتہائی ضرورتی نبی علیہ السلام امات دا اللہ حکم دے اس خواق استاسو دا ویچی دا خدای حکم دی بیا پا کسی دی قدرت تا گورا دا شپی خدای بارانو قرآن شریف پر ملہ تعالیٰ فرما چی بارانو شو آغا شکا که ناستا تو ختم شو او دومره باران او شو چی صحابو زن لدندون جوڑ کل آغی که او بود ری دی بای صحابو وجودون پلیت شویو جنابت لوی بیودسمات لوی بیودسی پیرا غلی و آغی پچی ام لم بلی مشکول امتی ڈاکٹر او دا کافر و طرف تا چی کم علاقه و چقارا شو یا غی و منده والا را پری و تل پا و چی منده بی والا را پری و تل پا حضور پاک اوملی دل مامیل خود بدل اکلا دا غوی اگا خز خود غوی لخویدان که که دا منگ اگا دا شگو دا منگ لخود پاک کلک که دا بو انتظام امرالو حضور پاک لاسی او تیلا گنده و پاقیبان صحابه یو سپر جوڑ کرد وی سیب تالی او سپر جوڑو وی تب جنگ کی شرکت نکے تر دی دینا منتا ہدایات را کوا او دا دی دینا دا منتا ماشا کوا چی سپری والا جوڑ کنو دا حضرت ابو بکر صدیق او نبی علیہ السلام ما خام اغا سپر تنن وقتل او اغا سعد ابن معاص چی دا مدینی پا سردارانو کی سردارو اغا تور پلاس دا نبی علیہ السلام طول شپا سوکے اکلو حضرت ابو بکر صدیق وی من طول شپا خوبون اوکل اوی قسم دیکھ حضور پاک دا شپی یو منٹ و دو منٹ مودی شیف طول شپا اللہ تا پا عبادت او اللہ تا پزارے او عجیبت تاریخی دعا حضور پاک پا دے مقام کے وقت تاریخی دعا وی اللہ ما دیر محنتو کر پا مکہ مکرمہ کی پا مدینہ منورہ کی او خدای دا دریس و دیار لس مرگری میدان لپیدا کردی دا دریس و دیار لس نور نشتا پا مخدز مکستا نموالا دقا دی نور نشتا او اللہ دا دیر غریبانان دی خدای مالدار ندی گوری مالدار آگا دی مقابلہ کی رتا والا خدای دا کار دا بندو والا ندی مندو والا خدای آگا دی مقابلہ کی والا خدای دا بے کسا بے سو کدی کبر جن ندی کبر والا خدای آگا دی مقابلہ کی والا یا اللہ دا شلی دل جامی دوی چولی او دا چا سپلیم نشتا واقعی در ایرو صحابو بکی سپلیم نوی پیم لیخ پیر آور بے سارا بے سامان دی خدای دوی سارا اس وصلہ نشتا صرف دا غصود توری دی خدای آل تا تل مسلح دی اس و سر نشتا صرف یو سید دی پروردگارا چی اغستا پا دشمن تا تا مقابلہ کے ولرنی او دا زمان دا فقیران مسکینان بے سوکا خدا استا پا امداد دوی یقین و ایمان دے اللہ ما بنظری لکے گوری خدا ہے ما دوی سر وعدہ کردی دا چیتا سر با خدا امدد کے انو خدا ما بنظری لکے اللہ ما بنرسوا کے گوری خدای ما با بیواده که نا
لکه ظاهر کی خود سړی دی تګوري نو درې سو دیار لس او زر او د کجورو د ډنګ مقابله په دوره کم ځای او پیاده مقابله دا دغه سره کم ځای کیږي د اوخانو د اسورو سره کم ځای کیږي وی خدای ما بنا رسوا کې الله ما بنا ذلیل کې ګور او ما بنا بی واده کې خدای ما وعده کړی دا او یا الله که دا درې سوه دیارلس مسلمانان دې مړه کړل دوی سرونه ستا په ذات او ستا په دین تیار ولاړ دی دې ته ولاړ دي چې دوی ستا په دین نن سرونه ورکوي تیار ولاړ دی ما ازمایلی دي خدایا خو که دا درې سوه دیارلس نن مړه شو الله تر قیامته پورې بستا د نوم غشتو والا بیا څوک پاتې نه شي بس جوری چی دوی مری نو حضور پاک بسنگ جم دی پاتی کی او چی دا لارشی نو بخل بیا خطور کفر کفر دی ایمان خلال ختم شو اسلام خلال نو خدای که دا دریس و دیار لس کسان دا بی کس بی سو کشلی دل و جامو علا فقیران دا لارل دا منزا قیامت پوری بستا دا نو مغشتو و علا سو کل پاتی نشی جاری تولش پا تردی حد پور او پا ولار دعا کئی چی دا نبی علیہ السلام دا سر مبارک نا صادر پریوت حضرت ابو بکر صدیق صادر راواغی تو پسر کی خود او دا مٹ اکلک بنوی حسب کئی رسول اللہ دا خدای رسول عباس نور دعا مکو و دا کافی نی نور چی بلکل دعا و نکی و دا کافی دا سچ کی گی فکر نکو بس اس سوچ چی و نکی اس فکر و نکی بس چی سو شو شو باس دا دعا چی سنگی اوکر نبی علیہ السلام دعا نا پس رویتا و دیر زیاد خوشحالو او خندلی صحابو چی دا خود خوشحالی مقام ندید خندا نو دا آیتی بی سیحزم الجمع و یولون الدبر دا آیت خدای نازل کر چی دا طول با تختی دیتا با شکست ملاویگی تاسولا با خدای فتح درکی وی ما سر خدای بل امدادو کر ما سر اللہ مال زیر را کر چی تاسولا با خدای کٹ درکی اغیل با خدای شکست درکی نراغ نبی کریم صلی اللہ علیہ صحابو تی دل تراشی لا سے کی قوت وی هادا مسرع فلان غدن انشاءاللہ وی دا دا فلان کی دا مرگ زیر دل تبا فلان کی پروتی دل تبا ابو جہل پروتی دل تبا امیہ پروتی یو یو زیبان دے لاس کی خود دا یو یو کافر دا مرگ زیر خود یو صحابی وی زمان دے دا اللہ پا ذات قسمی چی پیغمبر علیہ السلام دا کم کافر نوم اغشت دے رو پا کم زی اللہ سے اخو دے دے وی پا اقا زی سار لاغا کافران مردار پراتو وی دا غینا لگم اخوا دے اخوانو اللہ پورا مددو کر اخواتت 1000 فوج مخامخ دے خوادر سوا دیار لس غریبانان مسکنان فقیران بے سپلو بے سادر اڑو والا ال تک پکے عطبہ تقریروں کو نبی علیہ السلام سرد صحابو ہم بدر میدان تا اور سید او دا مکے کافران دا ابو جہل لخکرم بدر میدان تا اور سید دوالا یو بل سر مخامخ شو پاغ میدان کے او مادر طویلیو چھے صحابہ پا اصل کی دا ابو جہل دا لخکر پنیت نوو تے دا ابو سفیان دا تجارتی قافلے پنیت اوتی و نزان سر جنگی سامان کم اڑے ہوئے ات توری دی شپگ زغری دی او یاو خان دی او دعا سون دی او دا کافرانو دا زرو کسانو لخ کر دی او طول مسلح دی اغی سر او یا اسون دی او او سوا ور سر او خان دی او دیر جوش او خروش سر دی او پا دے نیت تی چی دا مسلمانان خوڑیر کم دینو دا با منٹول ختم کو میدان جنگ کی چکل یو بل سر مخامخ شنو باز ایک آسان وہ کافران لیکن لگ نرم دلو رحم دلو
لکا اخنس ابن شریخ شریق او دا اغا قوم اغا خپل قوم سا راجمکا ہوئے چھے قوم منخو دا ابو سفیان دا قافلے دا بچاو دا پار راغلیو او دا ابو سفیان قافلہ دا ابو سفیان قافلہ خو بچ بچاو لارا من خو جنگ لنی راغلی من خو دیل راغلی و کده من پا قافلہ چا حملہ وکلنو من با جنگ کو قافلہ بچ بچاو مکی تورا سیدلنو من جنگ سلکو دا که مسلمانان دی خود من رون دی زمان تربوران دی جنگ من نکو نو اخنس ابن قشوریق سرد اخپل طول قوم بنو خوزعا واپس لارغوی جنگ کی سوانغشتا بل یو کافر و عمر ابن وحب اغد مرگر و طوی چی زور زمو دا مسلمانان گورم چی سمر دی با اس باند سور شراغ او دا مسلمانان و دا سفون و نگیر چا پیر چکر و قوم لراغ ویر دریس و خوش دی وی او رگی گورم دا دریس و خورر لگ دی دی خو بزان نوجنی زمان مضبوط لخکر دیدی مون سر نشی جنگی دی کی دیشی دوی دوکا کئی او دا دی غنده شا تا دیزان سر نور لخکر پتکی نولی نو دا چکر لگوم نو دی لار دا بدر دا غندو دا غرونو نتاو راتاو شو اس سوکے پیدا نکلد چراغ حکیم ابن حزام دا روستو بیا مسلمان شویر دا وقت کافرو اغتا وی حکیم وی مسلمانان خود اغا دریسا و تقریبا دی او ما چکرو لگو شاتا و سرنور سوکشتامنا دیر لگ دی او دیر لگ جا جنگ سامان دی و سر یو سو توری دی و سر خود جوش او جذبه مولی دا یا با دوی مری او یا با منک خلق وجنی نو کدا ملشو او یا منکی بعض خلق ملکلن نو بیاد دینا پس بدا جن سمزی دیلک خسالی اوپکی زکر دا مسلمانان سوک دی خوزا من قومیان خلق دی نو جنگ سر پارکو منکی پا کم مقصد را غلیو چیزا من دا تجارت قافلہ دا مسلمانانی لوٹکی اگا قافلہ اسے محفوظ مکیتا و رسیدا زمال جنگ نگوار حکیم ابن حزام و توی عمر ابن وحب تا وی تر از عطبہ مشر سردار دی زمان اغسر با ملو شواب پوئی کو عطبہ لرال العطبہ دا مکی مشر وی سردار و سپین گیرے اغت الوی عطبہ وی زمان دا خیال دی چی جنگ نکو عطبہ قوم را جمع کو قوم تے وی قوم یو تقریر و توکو وی منگ سل روتیو منگ دیل روتیو چی منگ تا دے اطلاع شوی وچستاتو تجارتی قافلہ ماندی مسلمانان املک ہے منگ دیل را دی اس پتاو لگی دا چی اگر تجارتی قافلہ زمان بچ بچاو مکی تر سیدل دا ولی جنگ کو کدا مسلمانان دی نو یا دا چا رون دی دا چا بچی دی دا چا تربوران دی دا چا پلاران دی نو خپل قوم ولی ملکو او یو عجیب خبر ہے اکلا وی پریگی دے دا محمد او دا غمرگری صلی اللہ علیہ وسلم پریگی دے پریگی دے کچا ملک منبت اخلاص شو او کدل خود غلبا ورکلو دے غالب شو نو زمون دا قوم بچے دے ردی زد زمون گئی زد دے سب بدا خبر خونه نا کدی غالب شو خود زمون بچے دے دا دی عزت زمان گی عزت دے و کچا بل چا ملک نور و خلکو تبی پریدو نو منگم تخلاص شو قام طول عطبہ سراو درید بی بالکل او دا غی وجہ سوا عطبہ ولی دا خبر اوکلا عطبہ زکا اوکلا چی ما تیر جمعتاسو تا دو خوبو نویلی دو خوبو نا یو بی بیعات کی خوب لی دی وغی نا معلومی دا چی دا مسلمانان بریمونی و کافران چکس پونی او یو دا جوہیم ابن سلط خوبو اغینم دا معلومی دا چی مسلمانان بریمونی او بل دا دی عطبہ یو غلام و عداس چکل حضور پاک دا طائف نراتا
اغا عداس پلارا کی مسلمان شویو نو عطبت تا پوسو کو و عداس دا ولی نو اغا و تا علوی وی دا دا آخر زمانی پیغمبر دے دا رشتونه دی نو عطبت پتا و دا دی علامون و تا پتا و نو جنگ نغخت او اسم بعض خلق پا قوم کی دا سے من پسندی جنگ نغواری عطبہ قوم بڑی آمادہ کچھ جنگ نکو ابو جہل شیطان دے وقت کے نو بارو اگر تچالوی اگر آغی اگر یو خبرو کوی آو عطبہ دا جنگ نوالی زان ساتی دا دزوی دے ابو حذیفہ اگر مسلمان دے او مسلمانانو سر پسپ کے والار دے نو عطبہ پا زوی یری گی یہ زوی برا لسوک مرکی او دا دین مخی او کافر و عمر ابن حضرمی اچھا تا پلار روانو بعضی مسلمانانو سر ایسو جنگ را غلی و آغا عمر ابن حضرمی وجل شوی و مردار شوی نو عطبہ دی ابو جہل دا آغا عمر ابن حضرمی زویرا و غفت عامری نمو یا عامرا وی کاکا خوری درور مرک بین بخی حالان کی دا خود آغا درور دا بدل دا پارا دا کافر نور ہوتے آغا چگ اکڑی وا عمرہ وا عمرہ اے زمارورا بس آغی سرم خلق گرم شو او پا عطبہ الزامو لگو چی زویدی دا مسلمانانو پا سب کے دے بھو زیفا تا پا غیرے گی عطبہ وی خواب اس پا پتو لگی چی نر سوک دے نو دے دا بہادرین پا دی سینا دا شوطور مرغ وزاری لگو لے وی اوی دا اس پا نیٹو پی روڑے می جن وطا وی نو ٹوپے والا روڑا نو سر غٹو پہ نبرا برے دا نو بیدا سر پہ رومال باندے اتڑا او میدان تاوت التا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سہر وقتی طول صحابہ ادرو لو دا جمع منزیو کو او دا منزن مخ کی پس صحابہ لو دا جنگ ترغیب ورکو او دے وطاوی چی ما سر خودے وعدہ کردی دا اِذْ يَعِدُكُمَ اللَّهُ اِحْدَ الطَّائِفَتَيْنِ اَنَّهَا لَكُمْ ما تا خودے ویلی دی چھے کدا ابو جہل پا لخکر وردے دام درکوم او کدا ابو سفیان پا تجارتی قافلہ وردے دام درکوم ما سر خودے وعدہ کر اس فکر چھے ہونا کہ سَيُحْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرُ او ما تا خودے ویلی دی کدا کافر بشکست منی اتاسل بخودے فتح درکائی فکر مکوے فتح زمان دا وصلی تا مگورے وَلَقَدْ نَصْوَرَكُمَ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّا اللہ رستو فرمائی کنا فیستاسو عدد کم وزر تاسو دریسو دیار وصل دا سر کم و طاقت پا لحاظ دا ناغا مضبوطو مظلم زیاد کرو او تکلیف کی مبتلاوے بیامدالا خودے مددو کم نو دا جہاد ترغیب ورکا دا شہادتونو ترغیب ورکا او بیا سفونا نیغولی چکل سفونا نیغولو غشی را واغشتا او دا سر اخکی ہے یو صحابی دی حضرت سوید رضی اللہ عنہ اگل لگی یو پوٹے خیٹ را بار و دا سفنا نبی علیہ السلام و سر خوشتبیتی اکلا نو پا خیٹے والا غشی راک کر استو یا سوید سوید نیخشا برابر شا صف کے او خیٹا باندی غشی راک کر بس اغا نیغ ورطا دا صف نرواتا ویدہ اللہ رسولا منگ پا تا ایمان روڑے دے او ستا پا انصاف والا دین منگ ایمان روڑے دے نو اعدل ما سرو سے انصاف ہو کر وی سنگ دا سروکم وی دا ما خیٹا دی خوکلا نزد دا نبدل اخلا صحابم حیران خدا ایتا سنگ امتی دے چی او سنگ صحابی او حضور پاکو قصدن دا لخیٹا ندا خوکلے دا سر خوشتبیوکلا و غشی راک کا وی اینا انصاف غوارم ما پا دا غی انصاف ایمان روڑے دے نبی علیہ السلام متظر لمن مبارک اوچی تکلے وی راشد اما نخپل انتقام وانا دا سخکول اخلاق خود پاک ورکنے چی لمنی اچت اکلا دا غی سوید ورمند اکلے او سوید ورمند اکلے او دا حضور پاک خیٹ اخکول کلا
بار بار اخکل کلا اردتو هادا یا رسول اللہ دا خود رسول دغه میرا دا وجستا دا خیط اخکل کم او دا اللہ رسول ممکن دا که دا زمان اخیری استانسر ملاقاتی مال دا خود پا دربار که دعا غوانا چه اللہ پا ما رحمو که حضور پاک والا ریر پا من دعا غوختا صحابو صفونا چه کلا برابر کن نو حضور پاک اللہ تا بیا لا سوچت ظاہری اسبابو پا نظر خو مسلمان کم زور دی یا اللہ دا قریش ریر پا کبر روتی دی خدا او ریر پا فخر روتی دی او دیر پا لوی وصلاو پا او دیر لوی شانو تکبر کی راغلی دی خدایا مقابل کی زمان مرگری دیر جزانانو کمزوری دی خدایا اللہ دا دی قریشو دا کبر پا خورو کی واچبا او زمان دی مرگرو لخدای غلب مرگر دا دعای بیو کرن گورا حضور پاک سات پا سات اللہ تا متوجی کی گی او کافر اگا خپل کبر او غرور کی دی ابو جہل چاہتا وی چی دا مسلمانان بسم رہی وی دریسا و بی یرا وی دا سیو کے وجن ایما جمدی بے انی سو مکیت بے بوز والتا بوسر راکا دا دا وجن ایما دا خو بے وصلی خلق دے چی گوتے والے یو نسا او شیطان را غلی دے شیطان دا سراقی ابن مالک مدلجی پا شکل کے او شیطانانی زان سر دا غد دلی پا شکل کے دا بنو مدلج پا شکل کے روستی دی ابو جہل تا وی دا سراقی شکل کے وی دا ما قوم دا قدیمہ روستی دی غمی مکہ زر تاسو ہے زر دلما روستی دی زر دادی او زرد لما روستی دی ایس فکر چیو نکی بلکہ دو زر نور دی درے زر لخ کر زمان دی پاقیم ابو جہل ڈاڑو یو بل اطلاع مسلمانانو ترہو رسید اللہ چی کرز ابن جابر را روان دی دا مسلم دا کافر امداد لان او غسرم لخ کر دی پینزہ زر کسا جنگ کی دا پروپیگنڈ دی خطرناک شیر دی صحابو ترون بیدیت لارا لچی کافر زردی بیدیت لارا لچی دا سراقی ابن مالک و لدریزر کسان روستری دبنو مدلج قبیلی او بیدیت لارا لچی کرد ابن جابر پینزر در کسان نور را روان کردی نو زر او دریزر سلور او پینزر در نه زر او مسلمانان دریزر ورد دی سر یو پوٹے لگون دے سڑی خامہا پریشان شی رب العالمین التفورا حضرت جبریل علیہ السلام رو لے استستغیسون ربکم انی ممدکم بی الف من الملائکت مردفین فکر مکہ اس فکر چیو نکی زر دوی دی زر زمان فرشتی دی ایک ہزار فرشتی او دا فرشتی خود نازل اکلی پینزہ سوا فرشتی دا جبریل علیہ السلام پا کمان کے وے اگر جرنے دے او پینزہ سوا فرشتی دا میکائیل علیہ السلام پا کمان کے وے اگر جرنے دے او صحابو لیدلے وی دا فرشتی چرا کزے دے نمون تا دا سر میگی خکارے دے ما پا خپلے او غر لیدلے دے دا بدر پا مقام سر اخوا کے چے پا کم غر دا فرشتی را کشوی دی اگر تک کے سر شگی دی تک کے سرے یو شاند شگوڑے رے دے یو غرد راکوز شوی پینزہ سوا جبریل علیہ السلام مشر دا پینزو سوا میکائیل علیہ السلام مشر دا زر فرشتے خورالے حضور پاک تاو درے دے اللہ رسول جی فکر انو کی اگر زر دی زر مندہ دی را گلی کستا مرگر سر وصلہ نشتا فرشتو سرشتا و اللہ دے فرشتو تاویدی جنگ بتا سو نکاوے تازو صرف مسلمانانو لے ڈاڑ ورکے او لگ لگ وہے فضربو منہم کل بنا دا سی معمولی معمولی ڈب ڈوب کوئے لگون دے چی مسلمانان ڈاڑائی در سرا ذر فرشتے خورالے ادرے دے رب العالمین ورطبیاس ہوئے بی انی آیت میر چو ممدکم بسلاست آلاف من الملائکت منزلی
وی دری زر نور تیار فرشتی ولی کده سراقه دری زر دی نو دری زر مام تیار ساته لی او کده کورس پینزه زر آقا در جن خبرم بالفرد رشتی آشی نو قرآن شریف که اللہ وی 5000 نور فرشتی ام تیاره بی فکر ولی زر پا میدان که غید زر میده تراوسته 3000 ولاری دی در تا 5000 ور پسی شا تنوری ولاری دی که ضرورت پیش شده در سر دی و جنگ پا تاسو کم تماشا کواس چی سکی گی چه کل جبریل علیہ السلام راغنو شیطان خو او پی جند چه دا خو جبریل علیہ السلام دی و شیطان دی دا کودا دی سراقه ابن مالک پا شکل راغلی دی و دا بوجه اللہ سینی ولی دی چکر لگا یہ ابو جہل سر کے دے وہ چی فرشتی اولی دے شیطان نو دا ابو جہل نے لاس راخ کر ابو جہل ورطوی سکے لگا خیر دی وی انی ارا مالا تراؤن وی ازا چی سینم تاسوی نین اس بدت پتہ لگی شیطان خمدہ قدر پالی فلا مرابی دے کر رامی وستے باز دا سی میں ادھرو لے چی اس نے تختی دیشے او نے کامیابی دیشے لازی تراخ کیوی چرتا دے مونگ یو آج او قوم توی دے چیزو وی چرتا لالے خوشیطانانو کنا وی چی تاسو زسین ماغا فرشتے رالے تاسو نینے زچتو ٹنگے دے شما بس اخوتے لالا ابو جہل حق حیران شو قوم و توی چی گورا مونگ در توی چی جنگ نکو او تاوی جنگ کو اگر دیگا سراقا خوشیطانو پشکل در سراقا سر در قوم دن لالا دے سر دویق پہ لگی او خوئے دے جنگ چکل شروع کے دا نو عطبا خودی پہ غور ورکو استازوی لیدہ کا جنگ نکے آگے اس پہ معلوم کرو شتر مر وزر دل تلگولی دے اٹھو پہ پسر نو پسر او تلا او تور واغشتا او آواز او کخ پر لورتا وی شہبہ روزا شہبہ روزا یوی زوی دے ولید وی ولید روزا گورت بادری دیتا ہو دا زمال پیغور دا کوئی اس بورو وچی پیغور سو کامیابی گی نرور ایمو استا او زوی ایمو است دریوان دا با قانونو چی دا جنگ نمخ کی با یو بل سردی پردو نکو دی دا عام جنگ نمخ کی یو پا یو نو چی چاباو گٹلا ناغ با نور قوم بیٹ نو بیا با عام جنگ کو روش دوی چی سنگ لالل نبی علیہ السلام تیوازو ای حل من مباردین عطباو درے شتا سوک چی منگتا میدان تروزی دری کسان انسوار فوراً واتن بیو دائی در دی دری دویو دری انسوار واتن صفون برابر دی عطبت تپوسو کسو کیا ہے یوی دفلان کے انسواری بلوی دفلان کے انسواری بلوی دفلان کے ویتا سوزے مال منگل اخپل قومیان رو باسے تازو خود مدینے ہیں او آوازیو کہ یا محمدو صلی اللہ اخرج الینا اکفاءنا منگلاغ اخپل دغرو باسا قومیان چیزا منگ برابر دی پا قومیت کیا رو باسا حضور پاک خودم رو رستی عزوے نبی علیہ السلام امترتوی قم یا حمزہ حمزہ پاس قم یا علی علی پاس قم یا عبیدہ عبیدہ ترز ویدے دورہ ترز آمن حضرت حمزہ عبیدہ یو در ترز وی او زوم علی درے وڑا ویستر یہ سوک دو نوی چی پردی وجنی او خپل بچ گئے درے وڑا پاسو زہور زہت پا برکت تا خودے درے اگا مسلمانان درے دا کافر خوچے مخ پا مخ شو حمزہ رضی اللہ عنہ چی پا عطبر آگے یو تسی ورکنو عطبے مردار کرو یو تسرے گردو علی رضی اللہ عنہ پا ولید راگے دا عطبہ پا زوی باندے او یو دو توری یو بلوالو چی تسنو ولیدی مردار کرو او دا بل چی دے حضرت عبیدہ دا حضور پاک بل تر دے اگا دا شیبہ سر مخامخ شو شیبہ سر مخامخ شو نو دے لگ زخمی شو دا عبیدہ خو حمزہ و علی پا شیبہ ورمخ کی شو شیبہ مردار کافر درے وڑا مردار شو او حضرت عبیدہ رضی اللہ عنہ زخمی حالت کے روڑا نبی علیہ السلام تا حضور پاک و نبی دعاو گفتا بیا شاید وفات شو
پا مبارزہ کی لنبی دری والا چیز دی دری والا مردار مسلمانان خوشحالش کہ دا لنبو پردونو کی خمون گٹاو ورپسی عام جنگ شوروش حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ فرمائی حضرت علی سے وہی اللہ اکبر دا صحابہ رونو ریلوی شان وی دا قیامت قرز دا طول نلومبے وزا دا خود انا اول من یجسو بین یدی الرحمن للخصومہ وی دا قیامت قرز با دا طول نمخ کے دا خود پا دربار کے زپا کنڈو پریوزم او خود سر بزا مخاما خود ریگم چھے اللہ زا اغی مچستا دا پیغمبر پا دین کے اول نمبر میدان تزوتے پا زبود ریگم للخصومہ خصومت اللہ سر با باس کو ما اللہ سر بز باس کوم چھے خدا پاک لنبی اغزے ما چھے زستا در ازاد پارا در لنبی میدان تاوتے او گٹلے میدان زبا میدان کیوں درے گم دخل عبد الرحمن ابن عفو صف کے ولالوم چھے میو قتل خی طرف تمیہ ولک ولالوم نوجوان چی میں گس طرف تو قتل یو بل نوجوان والا جنگ کے خم سارے پا مرگری ڈاڑی او خدا توری جنگو دا ٹوپک خونو وی ماوی خدا خیر پکی واچے وی پزان اویا رہ دا یو خوام الکتے بعضی خلقوی دا ماشومان ماشومان نو خواہ ماشومان با نبی علیہ السلام جنگ کے نپرے خواہ در دا پینزل لسو کالو نچی بے عمر کم آقا با جنگ کے قتل نپرے خواہ پینزل لسو کالو تا بچی عمر او رسید ناقا با جنگ کے ماشومان نو زوانانو ودونیم کریو زوانانو ودونیم کریو خدا نور و خلق و پنسبت با عمر کے کم وی مای چی خدای خواکی خمیلکان دی نا انو جوانان نا تجربہ کار دیدا بسکی پی پدی سوچ کم چی یورا باین دست کندارا لگو پی چی ما وطاو قتل ما دی کاکا جی یا عام اتعرفو ابا جہل ابو جہل پی جنے وی ما وطا جی تپسکی ما تفعلو بھی تپسکی وی ما وری دلی چی دا مونگ دا پیغمبر غر دشمن دی اکنن خدای مالا پا گوتو راکا کنا نو یا با زمخ کی مرم یا با دی مخ کی وجد دو خبر وی خواکی می در سر رور دیده تا بغگ نکه وی دی کرامان دی اغا جو سکندارا و لگولا چی ما قتل دا سکلی ما وگ ورخکتا کن ما توی کاکا جی ابو جهل پیجنه تا خود مدینه انصار و دوی که تنولی دل ما وی او سپکے وی یرا موری دلی که زمانگ دا حضور پاک قد دشمن دے او کنن پا گتو راغی کنن نو یا با زمرم یا با دیم دے وی قسم دے داغی پا وجود دون خوشحال شم وی میں چیزا علکان دی نو جوانان دی خو الحمدللہ بادران دے خوشحال شم امراتا وی روڑتا میں غق مکوا او دوارا رونا دی وی دے که ابو جہل پا اسرا اخکار شو او پا دی سپونو گردی میوی نیا غسلی ویو دا غستاز و عمر گردی دا غردی وی دوالو پی لکا دا بازونو پشان ورگو ٹکا ورلل پی او دا سی مضبوط او چی دا استیلان دی رو کردو جنگ شورو دی بیا دی یو پسی دی حضرت معاذ رضی اللہ عنہ پسے دا ابو جہل زوی عکرمہو لگے پدی تورے پدی لاسو دا لاسے دے پریک لیکن گورے اگا پاگے کم لگیا دی جنگی گی لاسو پورے ویزان دے بیام جنگی گی نو لاس تنکڑے ہو نو پدی لاسے خپکے خود چکے ورکدان نیو گردو او بیام جنگی گی دی خدا غزخم نو خدا جول کر روز تو بیا وفات شوی دی او اگر بل رود حضرت معاوید رضی اللہ عنہ اگر پا دی جنگ بدر کی شید شو آغا امیہ تیرہ جمعہ جی میں در تقیسہ کرے وا
اگو اپنا راتا ہو پس طریقہ ابو جہل دا ہوستا چراوی ویستا دخو خود طویلی ہو امیہ وی خود را تختم با دکا حضور پاک زمان پشان کی ویدی چی دی با منگو جنو زبا را تختم دروازہ کولاو ساتا ارد ایکی چی میدان دو تختا و ابو جہل خبور شیطانو اگر تکسان لمسولیو پیکڑیو چی گوری دا کاکا جی دنو نتختی چی زدی مرم اوزر جنگ لدم نو دیدی ران سنگ پاتیش نو دی زی پا زی با پاسی دا چی تختما اگر صحابہ لکان چیو اگر کافران چی کم لکانو اگر باو تا ولارو تختی دو تین پری خود میدان تا ورسید چی میدان تا سنگ ورسید دا دو دا عبد الرحمن ابن عوفم دوستانوان نا عبد الرحمن ابن عوف تا دا وازو کو او صحابو اور پسیدی او زوی زان سرا پا اخشا تا کینو لدی صفوانی دا زوی نم دی دوار روان دیکی صحابو اور پسیشو حضرت بلال اولی دا دا آغا ظالمو چی حضرت بلال دا دا غلامو او پا مکہ مکرمہ کی بلال سر آغا ظلمون دکو پا شگو بے سملو پا سینہ بے والا گرمی تیگی خودلیو جامعی بیتے ہوئستیو پا لارو کی بے راخ کردیر ظلم میں پکڑی چی حضرت بلال کل سی کنو حضرت بلال یو گھنڈے تو خوتو وی لا نجوتو ان نجاو امیہ لا نجوتو ان نجاو امیہ اے خلقہ آغا دی امیہ گواریا چی پا مکہ کی پا مالو بکولے اکدینن بچو گواری بیادا ماس خلاصی نیشتا بیادا دا گتولا چی تورنشم دے ظالم لا صحابوی کم نیوی آغا دی یور پسیشو یور پسیشو دا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ لعوازو کہ عبد الرحمن بچ میں کہا اگو تے ما پس رازا نو پا من نو اس خطا دے نبی علیہ السلام لے بوزی یہ حضور پاک لے بوزی چی امن والا ورکی صحابو پس رو رسیدل نو چی رو رسیدل نو دے پویشو چی زمان دا او خدرون دی دو کسا پی سواریو او خوان نکی نو شاعت اخپز زوی لکی خود زوی شاعت او گردو زوی پا دی وجہ او گردو چیو با می دا او خلک سپکشی منڈا با ہوئی او بلدا صحابہ ویں پا دی زوی شی نو ما پسی براو نرس مرک چی پسلی راشی کرن ادھا بڑے قصہ بم یادی کرن زوی نا جوڑو اے خدایا دا بیماری پا ما کے خودے جوڑ کے خدایا دا بیماری پا ما کے خودے ما رد پا دے عملہ کے نو اسرائیل علیہ السلام مولا را وی ٹیم دی پورا دے وی روغ اور انظور پی جنے ہو کنا ناجوڑا میں زوئے دے اور آلی ماں پسے نو دادا چاپا سر مرگ نہیں را گلے خدا دیر گران کار دے نو زوئے لے دیکھا ورکلا صحابہ پیرا زوئے خوالال تا مردار کود پسیش یا پسے رو رسے دے وی عبد الرحمن ابن عوف تاوازو کسوکم وی دا اوخ نا ٹوپ کا دا اوخ نا ٹوپ لے اگر پیزان ورگول دے عبد الرحمن ابن عوف او صحابہ تے نبی وجنے زدی نبی علیہ السلام لبوزم صحابہ ہوئی چھ حضور پاک پڑے رحم دل دیکھا غلو رسید کو بچ کیے گی زدی پاس ہوئی نا پاس ہم تے دیر وسیع پا دیو کہ خودی تے نا پازانے پہ غردو لیو بس صحابہ دا لاندے نا پا کی دورو لقولا پا دا خیٹا کے مردار ایک ام مردار شو غٹ غٹ سرداران دا مردار شو پا دے جنگ او یا کسان غٹ غٹ سرداران پا کی گرفتار شو دونی ویشو خود پاک فتح مسلمانانو لورک سور لس کسان صحابے کرام پا کی شیدان شویم دی اگر دا بدر پا میدان کی دفن دی دولا تلیم دی یا دیوال تی تاو دی پاگی کی قبرو ندی عریش پاربے کی سپر تاوی پاگا دے اوڑیل بہترین جمعات سعودی حکومت جو کرے دے مسجد عریش وطا ہوئے زمانگ دے طول جمعات نغٹ جمعات دے اولوے حالے جو کرے جنگ کے خدا پاک مسلمان آن لفتہ ہوئے نبی علیہ السلام چی وکلم پا جہاد کے کامیابی منتن و ضربہ نتا
دری روزی پاگا میدان کی سارا دری روزی اسو دو نمو چی فتح من تو کرنی لعبت سپر دری روزی دری روزی سارا بیا حکم که او یا کسان کافران مردار شروع او غٹ غٹ کافران نو بدر کی اولوی کیو فخوادا اسم پا دی قبائلی علاقوں کی غٹ غٹ پیانی او بپکی پا گزون لان دی غٹ پیانی ویدا ټول دی او شال کی او شال او بپکی نوی او دی سخا بوین تی تکیت سخا او بوی پکی ویدا دی کوی تاو گرده دی چول اکوی کیو گرده یاو داگا امیه چیو دی ایک دی غٹو او نور پالسو لیو نو دی ایک تیراخکن و اندامون تی جدا کیده کوی تا نشو رسے دی نو حضور پاک او فرمایلو دی با اندل تا خور مور وروالا بی پتے کی کوی کی واچو نو دری روزی پس نبی علیہ السلام مبارک راگی دی کوی پاگانا و تو دی نو نمون ایوالا غیستل اے ابو جہلا اے عطبا اے شیبا اے فلان کیا نیو یو نم بخاری شریف کی حدیث اے فلان کیا نمون ایوالا وی تاسو من سره چې خدای کوم وعده کړو واخه من سره خدای پورا سره من سره دا مدد وعده کړو مدد یې را سره تاسو سره چې خدای کوم وعده کړو هم دا سره پورا کړه اوس خوشاله یې په خدای په هغه وعده وکنه زورونه ورکی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تو وی دا اللہ رسولہ تا چا سر خبر که خود تش وجودو ندی روح پکی نشتا بی خوستا خبر نوری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمایا ما انتم بی اسمع لما اقول منهم وی دوی چی زما خبر سنگا اوری اغسی تاسو نوری تاسو بیان پا دنیا کی موجود یہ سوچ و فکر مل طرف تی پا دنیا کی اور آغی طور سوچ اس ما طرف تا متوجہ دے اگر یہ تاسو نخاوری تاسو دا سے ناوری زورا نیور کور نبی علیہ السلام باقی او تخت دل او یا کسان مردار کیو او یا گرفتار کر رال المدینی منوری پر چرا او یکم گرفتار کل دیکیم گھٹ گھٹ سرداران نو نبی علیہ السلام مبارک صحابہ سر مشورہ و پچھلی سر رسول کو حضور پاک دا جبریل علیہ السلام سرم پکی مشورہ کرے صحابہ مختلف ریور کرے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رہ دعوی چی سیب فیدیہ باتے والو جرمانہ او پری بے دا حضرت ابو بکر صدیق لیرو خلق و مددو مرستا اقلا او مرستا سر ہے دا وی سیب زمان خبر با دی خوخ نشی وی نوایا وی دخوی ام چی دا او یاوالا وجل غواری او دا سی بے نو جن ار یو کس بخپل رشتہ دار وجن دا اللہ رسول دا ما پکی ماما دی دا بدا ماما وجنم دا حضرت ابو بکر صدیق پکی زوی دے با زوی وجنی دا حضرت علی پکی رور دے عقیل اب اقبل رور وجنی او دا اللہ رسول استا پکی یو تر دے عباس و یو دی زم دے ابو العاص تا بدا وجنی ہر سلی بخبل لشتدار وجنی چی ممنن اللہ تا دو خواہی چی خدا استا پا مقابلہ کے مم نپلار پی جنو نتر پی جنو نزوی پی جنو نماما پی جنو اوہ آتے گئے تنی میدان کے دننا دا حضرت ابو بکر صدیق زوی دے ا میدان تر ہوا تھا ای حل من مبارزن شتا چی سوک ماتا میدان تر ہو دی نپلار خود زوی واس پی جنو حضرت ابو بکر چانتا پوسو کو وید آواز عبد الرحمن ندے وی دیکن بس توری دے کلنگ ورکا ورمن دے وی درنم زمیدان تا درنم حضور پاک لکونی وی تبنو بل سوک دے ورش قسم پا خدے صحابو دن دا پارا اگا قربانی ورکلے چی تر قیامت پوری بمور روڑی دا سی قربانی ورکلے
نہیں بیا پلار پہ جند حضور پاک طرف مینہ دا غیوا زمک سے مینہ دا و دین خو قربانی غیر کلی دا زمک سے قربانی دا پہ اسلام خو اسلام خو ننگ و غیرت غیر کلی دے مک پہ اسلام کم ننگ و غیرت ہوتا مجھے بولے دا غیر کنا مونگ لچلن جون را کئی حرامیان قرآن شریفون زمک سوزائی چلن را کئی پروس کالی پا امریکہ کی قرآن شریف سوزائی زغه حرامي بیا وې نور بس وځو موږ چیلنج راکړي چیلنج او د مسلمانانو د قیدیانو په ګوانتانامو به کې قران شریف راوغښتو په لټرین کې دغه په مخ ته وغورو موږ چیلنج راکړي موږ اسم نشو موږ دې سپیر کافر سره اوس مدد کوو موږ سره دوستانه تعلقات ساتو غیرت هغه دی کہ کم غیرت پا صحابہ کرام کہ وہ خود پاکدہ سے غیرت پا منکی پیدا کیا دیتا غیرت ہے پا دین نان من خود غربی مازل ہم جمعات کا نبی من خود پیغمبر شکر ہم خپل نکا من خود پیغمبر پت کتا مصبت گور من خود پیغمبر جامع مصبت اخکاری من خود پیغمبر پا مسلط چلاتا کم ولار دیگر پس ہم کنزل کو مونگو دا پیغمبر دین چی پکا ما مدرسہ کی خود لکی گیا اگا مدرسے درم دشمنے کو مونگو در حضور پاک سر دا قیامت پر از ملاقات تکی گیا مونگو سر نم خامخ کی گیا دا طول خبر بمخ کی رازی گواری مونگلا دا پاتے ندی مونگو دا پیغمبر دا دین دا پارا سو قربانی ورکا اور سب محنت مونگو منگوائی زبا سر سلی پیشا اقبل دین پیشا اولان دا خبرم ذکره زمالار سلی اقبل قبر کی سملی تا ٹک دا چهر سلی اقبل قبر کی سملی خود پلار نبا دا بچو تا پوس کی گی نمور نبا دا بچو تا پوس کی گی دا قوم نمشن نبا دا اقبل قوم تا پوس کی گی دا زنیم دا حضور پاک فرمائی کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیتی حضرت عمر فاروق وی زب ہر سالی بخفل رشتہ دار وجنی عمر علی رسخت دا فیصلہ دی صرف صحابہ کی یو کس دا عمر مرگر سے اوپا باقی نور ٹولوی سیب فیدیت والا اوپرے گی دا حضور پاک دا جبریل علیہ السلام سرا مشورہ اوپا جبریل اسے چلو کم وی اختیار ستاقفل دی چی سنگ دی خوخ ایگا اوپا سنگ دی خواقی خدا صحابہ دی پوئے کا تفیدیہ واغشتا و پریہ خودل دا اویا دی اویا با کال پستا دا مرگرو نمری اویا با مری نبی علیہ السلام صحابہ ہوتاوی وری که فیدیہ واغشتا و پریم خودل نو اویا با تاسو که کال آئندہ کال مری صحابہ وی دا خودی را خدا چی مونکی ملشو خود جنت تا بلار شکر من خدا مرگ نا نیاری فیدیتی واقشتا جا جیتی فیدی آغشتا اگا جی بوا سوال جوابون ہے مکیر تاو لے گل چی دی پسی فیدی راو لے گے نو دا یو یو فیدی راتلا او نبی علیہ السلام تاو پیش کے دا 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 فلان کی فیدی دا سیب اب اے خوش اکر دا دا فلان کی دا بے خوش اکر حضرت عباس رضی اللہ عنہ دا حضور پاک تر دی دی چی راوستا دونے وسرمین دا دمرا او دی پت مسلمان ہو چی دی یو صحابی لور کدی تقسیم کل پا صحابا ہو پی لاسونا ولو تارا چی دنو نتختی سو کہے کوئے نو دی پیغمبر علیہ السلام چی پا کم کور کشپا ہوا اگی سر دیوال نپور غار دی یو صحابی سر ہو دی طولش پس بیرگی کول ام المومنین وی دی مسلمانان امور پی پیغمبر علیہ السلام لخوب نور کرد خدای ولی خوب نوردی او طولش پا پریشان او خوب نوردو بیا چه معلومات اکرل نو دا عباس بیرگی او ریدل لیکن انصاف پا که دوم ردی چه چاته نوی دا عباس ولی بیرگی که نو بیا ویزه لارم دا اغا کور والا نمیتا پوسو که چه عباس بیرگی که ایسو چل دینا جولا دی حضور پاک طولش پا بی خوب دی چه اغیو کتن لاسونه ولی سخت تال دیو دا غیر وجه نزبیرگی کول نو بیاو الاغوی لاسونا نرم کلل نو چی زبیرگی قلار شروع نبی علیہ السلام لخوب ورا غیر خو سفارشی ولی نکاو چی قیدیان با یوشانی سفارش بنی نو سال عباس توی کاکا تبرا دو کسو فیدی را لی روڑی
یو ده خپل ځان یو در وارد عقیل غریب دی یو ده ځان یو ده عقیل دی وتوی وارد تا پته نه رجه مسلمانه وی ظاهر کې ده کافر سره پډل کې مونږ نه ولې دلن لري خدای خبر دلن لري خدای خبر او فکر مکو کو مسلمانه او مونږ د نفیدیا واغې ته خدای به بدل درکې خو مونږ نه ولې کافرانو سره پډل کې ځان به مور کې دروازه باندې مور کې ویر واره تا ته پته نشته چې ما سره مال نشته غریبې وی نشته د سره وی نه وی چې کله راتلې ستا ښځه ام الفضل زما چاچی هغې لرې بټوه ور نه کړه تا ورته ونه وی چې که جمدې رالم بیا به یې ماله راکې او که مړ شوم نو ستا ده ونه دې ده ورکړې ایر واره وی زما د قسم په خدای وي چې رښتونې پیغمبر د دغې بټوې نه یو زه خبر یم یو ته زما ښځه خبر ده یو ته الله خبر دی ته خدای خبر کړی ښه د خدای پیغمبر ابو العاص یوه ته مخکې کړو زو مو د پیغمبر علیه السلام حضرت زینب بی بی وه ابلا په مکه کې ده وی ته م فدیه راولېږه سوال جواب لا چې فدیه کله پیش کېدلې نو حضرت زینب چې د حضور پاک لور وه هغې م فدیه راولېږله د خاون انصاف خدای کرد نو اغیل حضرت خدیجی رضی اللہ عنہ یو امیل دا واده پا وقت غال که چولو کدا کلا وده دا امیل و تا غال که چولو نو اغیل دا نازنا اغا خپل امیلم پا اغا فیدیا که کی خواد او حضور پاک لے دا اشارہ ورکلا چه تزدی لوری مانم فیدیا گواره دا خپل زمنا نو چه کم امیل لما مور خدیجی ما تا چولو ام پا کیوالا نو چه پیغمبر علیہ السلام تا دا ابو العاص فیدیا پیسے دا ابو العاص فیدیا دا چه وی قتل اغا امیل پی دا پاس پرو نبی علیہ السلام سر و کیو خکرہ آغا دا آغی دا وعدہ آغا حالت و حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ آغا منظر و ترا مخکش ایسی و تکتل دا تا صحابہ خو پیش وی سیب ولی کدی خواقی دا دا فیدیہ با مو واپس کو او دا عباس تا با مو واپس کو ناخلو تستا ترلی کاکا دے دے وی نچے نور و نالم دین با ملو وی خدا دا ابو العاص تا با واپس کو وی نکا مخواقی نو دا میل با تسرپ واپس کو دا زمان مشری بی بی دیتا پا غالا چولو دا با واپس ایو تو واپس ابو العاص بانے شرطو لگو وی دی وقت زمان لورتا سر پا نکا کی دا گناہ دا کم وقت میں در کولا جیز اوز دی وقت شریعت آرام کردی دیتا کافر مسلمان نو پتا شرط دا دی جی تو رسی زمان لور بماتا واپس کی وی دی رکھ قیدیانے ٹول واپس کی او آغا زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا اوخ سورک للا او رخصت اکلا او ظالم کافرو آغا والا دیکا ورک للا اوخ نیرا غردولا پا گیڑے ما شمو آغام زائف مدینی منوری تبیہ نبی علیہ السلام در او رسید رب العالمین فرمائے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ وی تاسو دیر کم ہوئے وصلہ کم و افراد کم بیام دا سر خودے مدد کردے دے فَتَّقُ اللَّهُ دا خودے نو یرے گی ار وقت پدل کدہ اللہ یر پیدا کے نو خودے با دا سر مدد کئی نو شکریہ پیدا کئی لعلکم تشکرون بار بار با سر خودے مدد کئی شکریہ پیدا کئی نن مسلمان سوم لڑے رہے نن دا مسلمان تعداد دا کافر دا ہر ڈلی نا زیاد تی دا یہودیانو نا مسلمان زیاد تی دا عیسائیانو نا زیاد تی دا اندوانو نا زیاد تی دا جاپانیانو نا زیاد تی دا روسیانو نا زیاد تی دا چینیانو نا زیاد تی دا مسلمان تعداد او نن مسلمان پا وسلم پورا دی دامنا چی وسلہ وسر نشتا غٹا وصلی ایٹم ببنے مسلمان سرشتا غٹا وصلی میزائل دے گا مسلمان سرشتا او مسلمان سر ایمانم شتا او دریابونا چے کم نہر سویز دا دا مسلمان پا دے دا دا سے دریاب دے چے دا یورپ او دا بل طرف ملاوئی دا مسلمانانو پا حدودو کرے کدا نیر پی دا دریاب پی بن کدا نیر دا دوی یو بل سر کنکشن ختم
یورپ پا میان نیم شو یو بل سر کنکشن ختم تیل نن مسلمان سر دی که دا دنیا نظام نن پا تیلو چلے گی سونا نن مسلمان سر دا که دا دنیا تجارت پا سونا چلے گی گیس نن مسلمان سر دی جستا نظام دوٹ پا گیس چلے گی لیکن مسلمان بیام دا کافر و دلا سوال ٹکول خوری دا چی دا کن فلسطین کے دے وال خوری پہ عراق کے دو خوڑن پہ افغانستان کے دے خوری پاکستان کے دے خوری پہ بوسنیا چیچنیا کے وال دے خوری پہ فلسطین کے دے خوری ولے اگا ایمان چے کم پکار دے اگا نشتا وانتم العلون ان کنتم مؤمنین اللہ وی کتاب پہ ایمان پہ سچ ازان کے پیدا کر کلک ایمان چے پا خدا کم یقین دے نبیا بستا کامیابی وی او دا دشمن بنی ازمونگ نن نشتا ولی نشتا زمونگ ٹولا بروسو اعتماد نن پا یورپ او پا امریکا دے پا مدینہ او پا مکہ نشتا زمونگ حکمران طبقہ چے دلتا چے خلینا خبر او باسی دا امریکی زندہ باد او باسی او چے منڈا وی نو امریکی لمنڈا وی او چه منده وی چین لوروس لمنده وی دا خدای کور لا بیت اللہ لو دا پیغمبر علیہ السلام کلی لمنده نو اعتماد پا خدای پا کار دی نن دا مسلمان چه سمرا پا دے کافرانو اعتماد دی دا دی پا نیو اعتمادم کدی پا خدای وکا پا رب العالمین وکا اس بم دی فلمیانس کے سراختیو دشمن تی مزی و فیدی اخلی دا منتخذے مثال خی کہنا کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت بیزن اللہ یہ دا خدای مدد دا سری بیا غلوڑا لیڑا لنشتا کتبے یرا ٹکنالوجی وصلن جوڑا دے کی ٹکنالوجی کہنا ملکون عرب سر لکی پیسی دی لک دولت خواہ سرن ندی لک تیل خواہ سرن ندی دا تماشی دا سرو درو گردی دا یو یو شیخ پکی یو یو جز دی پکی زان لمستقل گردی نان لمستقل او تختونا او کٹونا سرو ضرو دی نو جوڑ دی که تنبا مومیز آئے لیکن چا منی کڑی دی پیسا خوڑی را دا مسلمان سر ولی نجوڑی آجوڑی تی نجوڑ او بل وصلخ پکار دا خو ٹکنالوجی دا لیکن دا غین علاوہ دا بدر صحابو سر وصلکا موا انورو سر ری روا اعتماد پا خودیو لویا خبر فت فلعلکم تش فتقوا اللہ خدین یر خدین یر پڑکی نشتا ندا حکمران تبقیشتا و ندا منشتا که دا من دا خدین یر پڑکی رالا تقوی نشتا کن پر گناہ کرپشن رشوت داکا سمرا ظلمون شورو دی هر یو چی رازی ظالم دا بل دا پاسا دی پاکستان کی تروس پورے اگا دا بجلگر مونی سے پورا و تنن پورے سلی دویران اگر او چی کم راضی دا بل دا پاسا یو چی کم ٹکس لگئی بل دا آغا نزیاد لگئی عوام تباو برباد کل ویس کلی دا وینی دا عوام اس دے حالت تاو گر موجود حالت سوک یو سوک بل سو وعدہ با یو کئی یو کئی با بل سو حیثن نشتا ازالا با پیو بخی لکی دا خدای یر نشتا خدای دی زمان او زمان حکمران طبقی پز لکی دا خدای یر پیدا کی زمان کل دا حکمران طبقی او زمان جوڑ دا اللہ سر راغی او دا اللہ سرم کنیکشن برابر شو خدایش تک زمان یوم مشکلم پی پاتی شی بیا دا تار دی دا دی جوڑ راغلی دا آغا خلی سر نو خبری کئی او کدا تار کٹ شو جوڑ ختم شو حالتا نبی آواز نخیجی نو دا منگ دا خدا سر جوڑ نشتا کدا منگ دا اللہ و دا رسول سر جوڑ راغی ایسم پریشان نشتا کدا جوڑ دا منگ راغی نو خدا دا منگ دا اللہ دا خپل ذات و دا خپل پیغمبر مبارک سر جوڑ پیدا کی قرآن چی یو سی پارا باندی تقسیم شوی لیکی گناہ شتاو کنا سنگا یو سی پارا باندی اس گناہ پکی نشتا دا ختم دا پارا خیر دی خلق تقسیم کی کم کسان چی جماعت تمخ کی راشی نو پکار دی چی کم کسان روز تو راشی دمخ کی کسانو ندی زی نقب زکوی او مسئلہ دا دین دادا چھے کم کسان راضی نو دیدی مخ کی کینی نو شاہ تا کسان تا بزے خالی کے گی نو ٹول مرگری بیو دے کے گی
کشران دے لگ دا مشرانو خیال ساتی ماسکوتن ویترو پسی دورا کاتا نفل پناست پکار دیو که پولارا ویترو نمخ کی پکار دی نبی علیہ السلام دا ویترو نپس پناست دیو دورا کاتا کردی اگر چی پیغمبر علیہ السلام با ویتر پاخرش پکی کول نجی ویتر بے اکل آگی نپس بے دورا کاتا پناست کول نو پناست دکا کول چی غیب پا آغا تحجد و ریر لوی وقت غشت پولارا دیر زیاد تلاوت پہ پکے کہو باہر کے پس کسوک ویتر خدا دی چی تحجد و پسی پاخرش پکیو کی او دا ویتر رو پس دورا کاتا او کی پناستا دا پیغمبر سم تابیداری رالا لیکن پا اولش پکیم سوک ویتر کئی او دا نبی علیہ السلام دا تابیداری پنیت پناستا یا دورا کاتا نفل کئی نو خبر دا جمعاتونو کی چکم المارو کے پشیشو کی شکلو نخکار یا غیصر منز کے فرق نرازی لاول خو پکار دادا چی قبلے طرف تا دا سی سیز نی چی اغیر کے اصلی توجہ خرابی گی دا عائشی صدیقی رضی اللہ عنہ لو پاٹاوا او قبلے طرف تا دیوال باندے ویزان دوا نبی علیہ السلام مبارک چسنگ سلامو گردو وی امیتی عنا قرامکے وی عائشی دا لو پاٹا دے لرکا فإنها ألهتني دے دا پا مانزہ کے خطاک لے منزی را لگٹ وٹ نو دا ما خپل زانی پا دے دیر جماعتونو کے دا محراب کے اکثر شیشے لگی دلی اگر کی بس علی پا شیشو کے خپل زان تا گوری اگر منز بکتای قبلے دیوال بائی دا سے نقشونگار ندے پکار یہ دے انسان توجہ خراب ہے او دا بانگ دا ما خام پا ٹیم باندی بیل پکار دی واقعی دا خبر دا یہ دعا گواری ما نمانزے کی سستی کی گی دوارا لوکان زان با تکلکے گوار یوازی پا دوا کار نکی گی زان با تکدم با دوارا تکو چو خدای تکلکا و جیسی دا دنیا پکار کی دن سستی نکی گی دارنگی دین کار کم سستی مکوا دا پا دی پینشو بنین باندی مو بنین منس کیے گی وہ کمی سچا وہاں نیو دوست ناری ناولاد نشتہ اللہ دی ناری ناولاد دعا ہوکے رب العالمین منگ دا حضور پاک پا نقش قدم روان کے اللہ دا مسلمانان اتفاق روانے مسلمانان دا اختلافات و نوستاتے او یو زنانا دا بیمار دا پر انہیں اسپتال توڑے دعا ہوتاو کہ چل اللہ شفاور کی جو بل دوست زمان پر دیکھ کارخانوں کے آغم سے دعا گوتے دعا ہوتاو کہ چلے مشکلات حل کی اور اللہ خیر و برکت نصیب کی جو بل دوست زمان گا دا ڈاکٹر صاحب دا اتمانزو دا مونگ دا جی سے برخوردار دی آگی تا دعا کہ آگی جی سمرہ اولاد نارینا پیدا کی گی نو آگا طول تقریبا معذور ہے دعا ہوتاو کہ جی خود پاک والا صالح اور صحت مند اولاد ورکی اللہ دے والا روخ صحت مند اور صالح دیندار مسلمان بچے پا قسمت کی اولی کی خود دے والا ورکی نورم بعد دوستان دعا گانے گفتی دی چچا دعا گانے گفتی دی اللہ دعا گانے والا قبول کے اور تے والا پورا کی حاجتونا اور پر انہی محمد سیار اللہ تبار وفات شوغی تم دو کے خود پاک مغفرت نصیب کی سمر مردگان وفات اللہ طول مغفرت نصیب کے اور چی سمر مریضان دی پکورون و اسپتالون کے اللہ طول شفا ورکے اللہ دا سمر مسلمانان دلتا موجود دی چا پا دلے کی حاجتون دی شریعت سرم وفق طول اللہ پورا کے چا تا پریشانی ٹنشنن دی اغول پا خوشالو باندے بدل کے آخر وقت پا خلیدہ کریمہ نصیب کی جلال اللہ محمد